سلامونه په لندن کې د بی بی سي پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت د ستریم شي زه سنا صفای هغه امریکایي سرتیری چې په افغانستان کې له خپلې یادې وتلی و او بیا طالبانو ونیو ښایي په خپل هیواد کې زنداني شي د وردګو هغه برېښنا بند ته مو بیایو چې لسګونه کلونه مخکې جوړ شوی و خو بیا له کاره ولوېده اوس بیا جوړیږي دا د برېښنا د ستونزې حلولو لپاره د افغان حکومت د هڅو یوه ده د انډونیزیا هغه مرغۍ چې سندرې وایي خو ژوند او پایښت یې له خطر سره مخامخ دی ځکه مشتریان یې ورځ تل بلې ډېرېږي له دې ټولو سره سره وي قبایل دې له چا سره وي او له خیبر پښتونخوا سره یې یو ځای کېدل څه ګټه لري له یوه سیاستواله یې اورو او کتل پلاستیکی کڅوړې کاروئ نو ښایي نن پرې بیا فکر وکړئ ځکه ستاسې پلاستیکي کڅوړو سمندرونه په سر اخیستي دي او ورسره د ژوو ژوند ګواښي جوړ پخیر نړۍ د وخت کې لنډ خبرونه سپورت او نورې ډېرې په زړه پورې کیسې درته لرو نو که کولی شئ تر پایه راسره اوسئ د هغه امریکایي سرتیری محاکمه نن پیلېږي چې په 2009 کال کې په افغانستان کې له خپلې اډې وتلی و او بیا طالبانو نیولی و بو برګزال 15 کاله له طالبانو سره و تر هغو چې د ګوانتنامو د 15 بندیانو په بدل کې خوشی شو تېره اونۍ په امریکا کې محاکمې دایې د خپلې پوستې په پرېښودو پر وپېژنده د بو برګزال قضیه امریکایان سره ویشلې دي ځینې یې خاین بولي خو نورو ته داسې زیانمنونکی زلمی ښکاري چې له سره باید افغانستان ته نوی استول شوی د 2009 کال په جون کې برګډال په پکتیکا کې لخپلې اډې وتلی و چې دوه یا درې ساعته وروسته د طالبانو لاسته ولوید د امریکا پوځ هغه مهال د ده په لټون 15 ورځې تیرې کړې وې او وایي چې د پلټنې پر مهال درې امریکایي مامورین داسې ژور ټپیان شول چې ټول ژوند یې وربدل کړ له طالبانو سره تر 15 کلونو یرغملۍ وروسته دای له ګوانتنامو د 15 طالب بندیانو په بدل کې راخوشې شو دای درې کاله په قفس کې ساتل شوی و ولسمشر اوباما هغه وخت د نوموړي مور پلار سپینې ماڼۍ ته ور وبلل خو لس میاشتې وروسته د امریکا پوځ اعلان وکړ چې دای پوځي محکمې ته سپارل کیږي د دې قضیه وروسته له هغه لا نور لنجمنه شو چې ډونالد ټرمپ د کمپاین پر مهال په پوځي محاکمه کې د لاسوهنې اشاره وکړه هغه یو خائن دی داسې خائن دی چې باید محاکمه سوی وای مکتزابت برګډال را خوش سو او دوی داسې مهم 15 قاتلان تر لاسه کړل چې تر بل هر چا مو ډیر غوښتل زابط برګډال وای د زکه خپل اډه پریخي وچې رهبرۍ کې نیمګړتیا وی راپور تکړي او د د لوروستي خبرې شوې مرکې د سیخکاری چې پر خپل محاکمه ډیر باور نه لري لګ تر لګه طالب د دې جرأت درلودو چې وایي زه به دې سر پرې کوم خو دلته کیسه بل ډول ښکاري له هغه سړي چې دوسیه ښکته پورته کوي داسې معلومیږي چې زه به دا نور کلونه هم په زندان کې تیروم بو برګډال د هغو سرغړونو له مخې چې خپلې منلي ښایي په عمري بند محکوم شي خو مدافع وکیلې د سپکې سزا غوښتنه کوي وایي د طالبانو په منګولو کې لوړاندې ډېرې زورونې لیدلې دي په ټولو لاندې خبرونه کې به کاتالونیا وایي چې مادرید هڅه وکړي چې خپل مخامخ کنټرول پرې پلی کړي نو امر به یې نه مني د کاتالونیا د بهرنیو چارو یو ویان بی بی سی ته ویل مرکزی حکومت د خلکو د غوښتنې خلاف عمل کوي د اسپانیا لومړی وزیر ماریانو راخوی داسې پلانونه اعلان کړي دي چې له مخې به یې د کاتالونیا ځایي حکومت لغوه کړي او پر ځای به یې د مرکزی حکومت مخامخ کنټرول پلی شي د جاپان عمومي ټاکنې چې د یکشنبه پر ورځ وشوې لومړي وزیر شینزو آبه ګټلې دي او ژمنه یې وکړه چې د شمالي کوریا پر ضد به ګام واخلي ښاغلي آبه ټاکنې ځکه اعلان کړې وې چې ویل یې غواړي د خلکو نوی ماموریت ولري چې بیا یې له مخې وکولی شي د ده په وینا د کړکېچونو غم وخوري د شمالي کوریا مسله هم په دې کې راځي او بنګلدېش بیا وایي
دا مهال نږدې 1 میلیون روهینجا مسلمانان چې له میانمار تښتېدلي دي دغلته د کډوالو په ډول اوسیږي. زرګونه نور لا هم هره ورځ ور روان وي. په دې اړه د سویس په جنیوا کې یو کنفرانس راغوښتل شوی دی چې د دې لوی بشري ناورین غم وخوړل شي. افغان چارواکي وایي په کور دننه د برېښنا د اړتیاوو پوره کولو ته پلان لري چې ډېر بندونه جوړ کړي. د روان میلادي کال په پیل کې کابل ویل چې 20 لوی او واړه بندونه یې په پام کې دي. پر دغو پروژو 15 میلیارد ډالر لګښت راځي چې نیمایي نړیوال بانک ورکوي. په وړو بندونو کې یو هم د وردګو د چاک دی چې د څلور لسیزې پخوا په کابل کې ولسمشرۍ ماڼۍ ته د برېښنا ورکولو لپاره جوړ شوی و. اوس بیا کار پرې پیلېږي. د بی بی سي پښتو تلویزیون د وردګو ونې په راپورونو کې اولیا ترافي چک ولسوالۍ ته ورغلی دی. د دغو څرخونو عمر نور پای ته رسیدلی او یا کاله د میدان وردګو د چک برېښنا بند کې وڅرخېدل چې ځایي خلکو ته رڼا ورکړي. اوس یې د نوي کولو شیبې رالنډې سوي. په څو میاشتو کې به نوي وسایل دلته ولګول سي. د اوبو بند له توربینونو 15-16 کیلومتره لیرې دی. بیا اوبه په یوه ستر نل کې تر توربینونو رارسیږي. دا د یوې تاجکي کمپنۍ سره تړون لاسلیک لای سه. د دریو کالو په موده کې به جوړیږي او د 950 میلیونو افغانیو چې تقریبا د 1.5 یا 4 میلیونه ډالر سره برابر دي، دا بند به بیا رغولی کیږي. په تیرو 15 کلونو کې د دې بند چارې 2 ځلې وځنډېدې. لومړی دولت پر شا سو، بل وار یې وسلوال مخالفین خنډ سول. کاری اوس یې ټول پر جوړېدو سلاسوي. په د نوي پلان کې خو په خیر سره د هر توربین چې د 1.3 میګاواټه ظرفیت لري، مجموعاً 3.9 میګاواټه دی. نو په ده کې اوس خو فعلا د زړه شبکه سروې شوې ده. بیا د باسازه کې سبستیشن هم دی، هغه سبستیشن په خیر سره په 20,000 تبدیلیږي. نو لله الحمد 40,000 کورو ته انشاءالله العزیز چې موږ به برق ورکړی شو. د چاکو سیدونکو وای کله چې اویا کله مخکې دا بند جوړ سو، دوی ته خیر نه رسیدي ځکه برېښنا سیده د ارګ ته راتله. خو دا ځل به دا برېښنا د ارګ والو د لیزونه نه، د چاکوالو کورونه روښانه کړي. ځایي خلک وای کارونه لږ څه ورو روان دي، خو کار بنسټیز ښکاري. دې چټکتیا ته په کتو اټکل کېږي د 2018 کال تر پایه به رغونه بشپړه سي. کانال پکاري تقریبا په بشپړ ډول 95% کار یې تکمیل شوی دی. راتلونکو 10 ورځو کې به د غفات کارم تکمیل شي. 15% ډیزاین د دې پروژې دیبو انرژي وزارت ته سبمټ شوی دی. او جیو ټیکنیکل توپوګرافي سروې د دې پروژې بشپړ شوی دی. د کورنیو لپاره د چک بند برېښنا یو لوی زیری دی. خو په اوږده مهال کې دا ولایت د صنعت لپاره برېښنا ته اړتیا لري تر څو سړی خونې او کوچنۍ کارخانې واده وکړي، هغه اړتیا چې دا بندې لا هم نسی پوره کولی. اولیا ترافی، بی بی سی، میدان وردګ. پر همدې موضوع زموږ همکارې نجمه زلات د برېښنا د شرکت ویاند وحیدالله توحیدی سره مرکه کړې ده او لومړی یې ترې پوښتلې چې تر دې دمه څومره بندونه جوړ شوي او تر کومه حده یې د برېښنا ستونزه هواره کړې ده. ما بند چې کله افتتاح کړی شو، موږ وکول شو چې ما وویل چې 2 میګاواټه موږ برېښنا د هغې استفاده وکړو اضافي، چې په هرات کې موږ د ولتاژ د ټیټېدو سره ډېر مخامخ وو، د برېښنا د ډېر شدید کمښت سره مخامخ وو، چې اوس هلته موږ وکول شو چې حدودا 80,000 کورنۍ دننه په ښار کې موږ نوې شبکې ته داخل کړو. تاسو که دا وګورئ چې څومره اقتصادي ګټې دوی ته رسولې، څومره فرهنګي، څومره د هر اړخنه چې وڅېړئ، دا خپله هوساینه هم خلکو ته ده، هم برېښنا هم موږ ته ده، ولې موږ د فشار نه کمیږو. همداراز د کجکي برېښنا 1.5 میګاواټه چې د دغې په جوړولو سره چې دا 1.5 میګاواټه شو، په پخوا په کندهار کې موږ 6 میګاواټه برېښنا ورکول، موږ اوس 3.5 میګاواټه پورې موږ یوازې کندهار ته ورکو، یعنی 3 چنده شو. همداراز په هلمند کې د اوبو د ایستلو لپاره موږ برېښنا نه درلودل، په 24 ساعتونو کې 2 ساعته موږ برېښنا هلمند ته ورکول، هغه هم ډیزل یا هم د کجکي برېښنا، چې هغه هم
اوبو باسي او خپل نورمال ژوند پیټر کړي ولا تا د پمپونو په واسطه اوبو استل کیږي ولې ساته ډیره ټیټه ده خو به ساته سلوي ساته برېښنا ده تاسو وګورئ چې څومره په اقتصادي برخه کې هم خلکو ته ګټه رسوي او هم موږ وساکي د بندونو جوړول نو وروسته د دغه بندونو د امنیت ټینګول دي د بندونو امنیت ته څه تدابیر لري یا څه مخړی دي د پولیسو لخوا امنیتي د بندونو د ساتلو کنډک شته چې هغه په هر بند کې په کجکی کې په سلما کې په نغلو کې په مایپر کې په درونټا کې او په هغه څو کې چې بند شتون لري او موږ ته امن استفاده کوو البته د پولیسو کنډکونو شته دغه ساتنه بل ژمای را روان دی بیا هم لکه تیر په تیر به د برق پرچاویان وي او یا کوم فکر مورته کړی دی کوم لار مورته پیدا کړی دی حل لار موږ ورته دوه د حل لارې لیدلې دي یو دا چې د ازبکستان څخه 500 میگا واټ برېښنا اضافي اخلو چې د اورمور رئیس هم وقیست هم در از د ډیزلي برېښنا روخانه کوي چې 500 میگا واټ به وي او دا به د جدید اول څخه روخانه شي د هوتر 15 پورې او د دې ته باید ډونر دی چې سبسایډي مو ترکه تر څو د دې برېښنا قیمت باید اټیټ کړئ شي چې دغه پرچاویانه به تر لاس سلونه پورې یا څه کم لسنه پورې ورسیږي خو کبه خلک موږ سره همکار اوسي او هم دغه کم مصرفي وکي شاید پرچونه صفر ته ترڅو انډونیزیا ته لاړ شو په جاوا کې سندري ویونکي مرغۍ یا چوغه کې د برکېدو له خطر سره مخامخ دي ځکه په بازار کې غوښتنه ډیره شوې ده دا مرغۍ نیول کیږي او بیا پر هغو کسانو پلورل کیږي چې د چوغه کې د سندرو لپاره غواړي خو اوس خبرداري دا ده چې که د دې مرغیو د خوندي ساتلو لپاره مناسب ګامونه ونه اخیستل شي نو خطر شته چې دا ژوي په راتلونکو لسو کلونو کې بیخي ورک شي د جاوا لویدیځ په ملابار غره کې نری لار زموږ لارښود دغه ګڼ ځنګل سم پیژني ځکه له همدې ځایه د خپل نفقه ګټله دی موږ ته راښیي چې څنګه د شاوخوا ونو له لختو مرغیو ته دام او مزه جوړوي دوی دغه ځای کې کاږي او پخې پکې بندیږي دا مرغۍ بیا چیرې ځي زه او د دې ځای ډېر کسانې پلورو اواز نور دلته ښکار نه کوي دی اوس چاپیریال ساتونکی دی خو د جاوا په ځنګلونو کې لا هم ګڼ شمیر سندر بولې مرغۍ په دامونو کې نیول کیږي په جاکرتا کې پراموکا د آسیا د وحشي ژوو تر ټولو لوی بازار دی او دلته د ورځې 14,000 مرغۍ د پلور لپاره موندل کیږي چې ګڼ شمیر یې نیول شوي دي د دغه ناوړه سوداګرۍ بدې پایلې دا دي چې له سندر بولو مرغیو سره لیوالتیا په ملي کچه پر زیاتېدو ده او دا ځکه چې دلته مرغۍ د سندر ویلو د سیالۍ لپاره نندارې ته وړاندې کیږي اوس دغه لیوالتیا لوړې کچې ته رسېدلې ده نړیوالې ارزونې موندلې چې د رفورس فرانټیډ لیفینګ تھرش په نامه مرغۍ یوه له هغو 19 ډولو ژویو ده چې د ورکېدو له خطر سره مخامخ دي ځکه نو برتانوي چاپیریال ساتونکي د نړیوالې هڅې د یوې برخې په توګه دې مرکز ته راغلي چې د نړۍ ځینې تر ټولو ډېرې له خطر سره مخامخ سندربولې مرغۍ وژغوري دوی غواړي ونیسي او د نسل د زیاتېدو لپاره یې وروزي که موږ د ژویو په اړه هیڅ ونه کړو په راتلونکې لسیزه کې به ټول ژوي د ورکېدو له خطر سره مخامخ شي او په دې کې هیڅ شک نشته خو موږ هڅه کوو ټول هغه څه وکړو چې کولی شو موږ به د ژویو د ژغورلو لپاره مبارزه وکړو اوس پر دې لټون روان دی چې خوندي ځای ورته پیدا کړي او مرغۍ پکې خوشې کړي د مرغیو دغه وړوکی سیل په یو شخصي سفاري پارک کې خوشې شوی دی خو د ځینو ژوو د سیل شمیر تر سلو هم کم شوی او د دې اوږدمهاله راتلونکی د انسانانو په مرستې پورې اړه لري د بی بی سی نړۍ دا وخت ګورې اوس لکه لنډه دمه لرو بیرته رسنیږو نو راسره اوسئ او شرمسئ پلنن کې د بی بی سی پښتو نړۍ د وخت یو ځل بیا خرغلی د نن د سر خبرونه مده هغه امریکایي سرتیری چې په افغانستان کې له خپل یادې وتلی و او بیا طالبانو ونیو ښایي په خپل هیواد کې زندان شي او د وردګو هغه برېښنا بند چې لسګونه کلونه مخکې جوړ شوی و خو بیا له کاره ولوید اوس بیا جوړیږي دا د برېښنا د ستونزې حلولو لپاره د افغان حکومت د هڅو یوه ده د پښتونخوا ملي عوامي پارشای مشر محمود خان اڅکزای وایي له خیبر پښتونخوا صوبې سره به د قبایلو د یوځای کېدو خبره تر هغو ونه مني چې قبایل یې خپله ونه غواړي
په همدې ترڅ کې د عوامي ناشنل پارټۍ مشر اسفندیار ولی بیا ادعا کړې چې پخوانی لومړی وزیر نواز شریف له خپلې هغې ژمنې په شا شوی چې ویل یې قبایل به له خیبر پختونخوا سره یو ځای کوي. د پښتونخوا ولسي تحریک مشر سید عالم مسید سره امان الله عمران خبرې کړې دي او پوښتلی دی چې ولې د قبایل د خیبر پختونخوا سره یو ځای شي. تر څو پورې چې د سیاسي ډلو خبره ده نو پاکې د جمعیت الاسلام فضل الرحمن نه علاوه ټول سیاسي ډلې په صوبه کې زم کول غواړي او زمونږ په صوبه کې په فاټا کې د پښتونخوا ملي یوم پارټي هیڅ وجود نشته. یو خو دغه صرف صفه کول غواړو. دویمه دانه چې دا په خیبر پښتونخوا کې زم شوی اصل کې دا یعنی په عملی طور باندې ده، د دې هیلت، د دې تعلیم، د دې سړک، د دې بجلی، د دې هر څه د خیبر پښتونخوا په لاره دي، د دې تګ را تک د خیبر پښتونخوا په لاره دي. دویمه خبره دا ده چې فاټا ځان له صوبه نشي کېدی، دا پړې دی، د دې پړې د هر یو کلی لاره لاندې په خیبر پښتونخوا ده. نو بیا به بله ضلع ته راځي، مثلا جنوبي وزیرستان راځي، نو اول بل ټانک ته راځي، نو بیا بنو ته راځي، نو بیا بلته ورځي. دا استدلال ومنل شي چې له جغرافیي پلوه امکان لري چې ټول قبایل سیمې په یو صوبه کې یو بیل صوبه ورته جوړ شي. بل خبره چې کی هغه دا ده چې په خپل باید قبایل سیمو کې له ولسی خلکو، له قبایلی مشرانو او پختل شي چې دوی څه غواړي. دا شوی دی د غوښتنې غوښتنه ته وغ نیول شوی. ډیره مهمه خبره دا، ډیره مهمه خبره دا چې په دې کې د ریفرندم او د خبرې لږ توازن سره کوو. اول خبره درجه د پاکستان د عین سیکشن 1 228 ختم او 229 ختم د فاټا سره تعلق لري. په دې کې د فاټا د مستقبل اختیار د صدر پاکستان سره دی. په هغه کې قضیت نه زه ترغی د جرګه ده. اوس مستاسنا سوال کوم، بلکې د عام مونږ بحث کو چې په فاټا کې کله بلغ را دی راتلا، نو آیا په دې ریفرندم شو د دې ملکانو او تپوس کړو چې فاټه ته فوجي اپریشن راتلو په دې چا نه تپوس کړو، چې فاټه ته غیر ملکیان راتلل په دې چا نه تپوس کړو، چې کمې د خپل خوخه کارونه وو هغه خو د تپوسه بغیر وکړو او چا نه دیولې. دا فاټه په ون یونټ کې د لاهور لاندې وه، په وخت دا کسان ترته وو. د لاهور لاندې فاټه قبوله ده، اوس د اسلام آباد لاندې دا قبوله ده، د پېښور لاندې ولا نه قبوله. په یو ټونو لاندې خبرونه کې به ایرانی ولسمشر حسن روحانی خبرداری ورکوي چې د منځلارو محافظه کار ایرانیانو ترمنځ اختلافونه د هیواد ثبات ګواښي. د ویل که هر غاړې فکر وکړ چې د بل په ځپلو واک ته رسیدای شي، نو ټول سیستم به نسکور شي. توندلارو ایرانیانو په 2015 کال کې د نړیوالو سره د اټومي پروګرام پر سر د روحانی حکومت د تړون په اړه بیا نیوکې سختې کړې دي. ساینس پوهان وایي شینکوریز غازونه ککړه هوا او په سمندر غاړو کې آبادۍ د سمندري ژوو ژوند ګواښي، ځکه دا ټول په سمندرونو کې اسید ډېروي. یوه څېړنه چې 8 کاله یې اخیستې دي ښیي که څه هم ځینو ژوو ته ښایي ښه وي، خو نورو ته تاوان ځکه کوي چې خواړه پرې کموي. دوی وایي سمندرونه د صنعتي انقلاب له پیله اوس ډېر تیزاب لري. او سنگاپور د موټر پر د لودو محدودیت لګولای دی. خپل خلکو ته وایي چې تر 2020 کال چې پر دې پالیسۍ بیا غور کیږي باید نوی موټر وانخلي. د سنگاپور د ځمکني ترانسپورت اداره وایي دا کار ځکه کوي چې په دغه هیواد کې یو خو ځمکه نشته او بل دا چې په عامه ترانسپورت کې پانګونه نه ده شوې. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر نن په کابل کې له ولسمشر اشرف غنی سره لیدلی دی. خبرې د بی بی سی پښتو مخمنۍ راډیو خبرونه کې اوریدلی شي. نن یې کوربه سپین تڼی دی. دا خبرونه هره ورځ د افغانستان پر ونیمو او د پښتونخوا پر اتو بجو باندې خپرېږي، نو که غواړئ راډیو ورته چالانه کړئ. د دې اونۍ پسته ساعت پروګرام کې چې بیا پر پنجشنبه باندې خپرېږي، پر دې خبرې کوو چې صحي کارکوونکي څنګه هڅولی شو چې لرې پرتو سیمو ته د کار لپاره لاړ شي. د بی بی سی پښتو په فیسبوک او ټویټر پاڼو هم په دې اړه خپل نظرونه لرئ، را سره شریکولی شئ. پاتې په سکرین باندې هم وګورئ. اوس هم د لوبو او سپورت له ټکره یو څو لنډ خبرونه. د پریمیر لیګ دوو لوبډلو چې د لیورپول ښار دي پرون ډېره بده ماته وخوړه. ایورټن آرسنال ته لوبه په 5-2 وبایلله او خپل لیورپول ته بیا ټوتنهام 4-1 ماته ورکړه. له همدې امله اوس دواړه، هم د ایورټن او هم د لیورپول، روزونکي تر فشار لاندې دي. د خپلې لوبډلې پر لوبې خو یورګن کلاپ هیڅ خوښ نه وو. All the sides of moments we were not there.
په هر پریکړیز حالت کې موجود نو په اړه یې څه ویل ګران کار دی، او دا هم نه غواړو چې د خبرو داسې سرټی کې جوړ کړو چې را سره مرسته ونه کړي. خو پریکړو ته په پام سره ویلی شم چې د هرې برخې دفاع یې کمزورې وه. مهمه خبره همدا وه. او په کرکټ کې پاکستان او سریلانکا په لوبه کې مخامخ وو. پاکستان لوبه وګټله. دا د یو ورځنیو نړیوال لوبو پنځمه ده چې په شارجه کې کېده. سریلانکا لومړی پچه وګټله او بیا یې بیټنګ پیل کړ. په شپږویشتو اوورونو کې ټول لوبغاړي د 103 منډو په جوړولو وسېدل. پاکستان دا لړۍ 5-0 وګټله او په نننۍ لوبه کې یې د 9 لوبغاړو په شتوالي بری خپل کړ. نن مو کور ته سودا په پلاستیکي کڅوړه کې راوړې که نه؟ که مو ځواب هو وي، آیا پوهیږئ چې دا کڅوړې چیرې ځي؟ پلاستیکي کڅوړې نه ورکې کیږي، یوازې په سمندرونو کې یې 8 میلیونه ټنه خبرې ورې پرتې دي. سمندري ژبو ته یې هم لوی سرخوږی جوړ کړی دی. اوس د بریتانیا یوې سمندرغاړې ته ځو چې له نږدې وګورو. موږ د سویډن پر لویدیځ ساحل په یوې بیړۍ کې سفر کوو. دغه د کب نیونکو پخوانی کلی په دوبی کې د ګڼ شمیر سیلانیانو لپاره نامتو ځای دی. خلک د دغې سیمې پر هغو تازه اوبو راماتي چې ډیر ټاپوګان ورسره نښتي دي. خو له دې ځایه نږدې 1.5 کیلومتر لرې بیا یوه جدي ستونزه رامنځته شوي، او که پام ورته ونه شي ښایي تر پیړیو دوام وکړي. د ساحل څپو د شمالي سمندر له غاړې د کثافاتو ځای جوړ کړی. خو دا کثافات بیا له کومه ځایه راځي؟ تاسو یې لیدلی شئ. دا پلاستیک ته دا پړی دی. دا لوښی دی. په څو ثانیو کې مې دومره شیان وموندل. او دا داسې ښکاري لکه له برتانیا چې راغلی وي. دوی د ځایي چارواکو، کارکوونکو او رضاکارانو په مرسته هڅه کوي ټول کثافات بیرته راټول کړي. دا ډیر ژور کار دی او ډیر وخت نیسي. هو، ځکه د سنت تر کچې په ډیریدو دي، نو اړ یاست چې په لاس یې راټول کړي. دلته په کال کې 1 متر مکعب کثافات زیاتیږي. بوتلونه، بکسونه، سطلونه، پړي، د کب نیولو سامان او د ماشومانو د لوبو نیمو مو هم وموند. له بده مرغه له پلاستیک جوړ شوی دی. دغه سمندر غاړه تیر کال پاکه شوې وه، خو اوس بیا له پلاستیکونو ډکه شوې. دا ځای نیم له سمندري وښو او نیم له پلاستیکونو ډک شوی دی. څو اونۍ مخکې موږ د پلایماوت پوهنتون په یوې بیړۍ پر یوې څیړنې کار کاوه چې له مخې د ډیون ساحل اوبو وازمایو. اوس زموږ پر موندنو څیړنې روانې دي. دغه نښې د ډول پلاستیک په څیر ښکاري او له هغو نښو سره ورته والی لري چې تاسو یې د آرشیف له مخې پیژنئ. د پلاستیکو د کشف کار له ساینس پوهانو سره مرسته کوي چې پوه شي ساحل ته پلاستیک له کومه ځایه راځي، او تمه لري چې پر دې پوه شي چې څه ډول ساحل ته د پلاستیک له ورتګه مخنیوی وکړي. نو دا ناشونې ده چې موږ د مایکروسکوپ په وسیله ووایو چې دا د کوم ډول پلاستیک ټوټه ده، او دا چې دغه ټوټه په اصل کې د کافي ده که د پیالې او که د کبانو او چپسو د پتنوس. خو که لویو توکو ته وګورو پر دې پوهېدی شو چې دا د خوراکي توکو پلاستیک دی. خو که اصلي سرچینو ته وکتل شي ډیر شیان پرې اغیز کولی شي. دغه څیړنه به له موږ سره مرسته وکړي چې پوه شو دغه ډول پلاستیکي ټوټې له کومه راځي، او دا به ډیره مهمه وي چې موږ یې وڅارلی شو او د حل لاره ورته پیدا کړو. په سویډن کې د نړیوال حل لپاره څیړنې روانې دي، او له سمندر غاړو د پلاستیکو ټولول هم دوام لري. خو پوښتنه دا ده چې کولی شي د دغه پلاستیکي کثافاتو د لویو انبارونو پر وړاندې خپل غږ پورته کړي. نو خبرونه په همدې پای ته رسیږي. تر سبا مخکې شپږ بجو ښه شپه او ښه وخت.